د افغانستان د بشري حقونو کمیسیون په داسې حال کې د 19مې کلیزې لمانځنه کوي چې په تېره یوه میاشت کې د ملکي تلفاتو شمېر درې برابره زیات شوی او اندېښنه دا ده چې له بشري حقونو سرغړونې بلا زیاتې شي. دغه کمیسیون وایي د روان کال په تېره می میاشت کې د ښځو او ماشومانو په ګډون نږدې زر تنه ملکي کسانو ته مرګژوبله اوښتې ده. تنو د موی می سال جاری یعنی سال 2021 میلادی جمعا 996 تن از افراد ملکی کشته و زخمی شده، یعنی تنها از افراد ملکی که در برگیرنده نظامی ها نیست 996 تن، که از او جمله 301 تن از این افراد ملکی به شمول 20 زن و 113 کودک کشته شدند. د افغانستان د بشري حقونو کمیسیون همداراز جګړو کې پر دواړو لوریو نیوکې وکړې چې جنگي شرایط نه مراعتوي او د عامو خلکو حقونه تر پښو لاندې کوي او ټینګار کوي چې په خپل منځ کې اوربند او وروسته سوله وکړي. تاکتیکایی که جان افراد غیر نظامی را به خطر مندازه از او باید استفاده نشه. ما بسیار زیاد از تغییر در تاکتیکا نگران هستیم، از اینکه تاکتیکا روز بیشتر به شیوه رقم بخوره که جان تعداد بیشتر افراد غیر نظامی به خطر بفته و تعداد زیاد مردم بیجا شد. په دغه غونډه کې د دولت پر وسلوالو مخالفینو هم نیوکې وشوې چې د ښځو حقونه یې له پامه غورځولي او صحرایي محکمې هم په بیلابیلو ولایتونو کې ترسره کړي دي. ټینګار په دې هم وشو چې طالبان او افغان حکومت په راتلونکي کې د ښځو سیاسي حقونو او انډول په پام کې ونیسي او د دوی ټول بشري حقونو ته پام وشي. د ښځو د مذاکرې په جریان کې هغه موضوعات چې له جنسیتي پلوه ډېر اساس دي پر هغو ډېر فوکس وسي او پر دغو مسایلو کې د ښځو نظر واخیستل سي، لکه د ښځو د کار موضوع، د ښځو د تحصیل موضوع، د جنسیت پر اساس تاوتریخوالی، د کونډو ښځو موضوع، د بې ځایه سوو ښځو موضوع او د هغه میرمنو چې هغه معلولیت لرونکي وي، پر دې موضوعاتو کې باید د ښځو نظر واخیستل سي. د افغانستان لپاره د بشري حقونو کمیسیون جګړې، هدفي وژنې، چاودنې، کرونا ویروس، فقر او وچکالي هغه لاملونه یاد کړل چې خلکو ته یې د بشري حقونو لاسرسی سخت کړی دی.